تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري. सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को जरूर दबाइए. मिलियन پورې دي په دې کې تقریبا 2 میلیونه ځوانان دي ګرانو او ګلالو بچو. زه اوس خپل اعلان نه راځم. زه د پاکستان خلاف نن د جنگ اعلان کوم. زه به په کال 2019 کې په ډیورنډ لاین باندې ورځم. په آزاد افغانستان کې د 14 ولایتونو ماته د 2 میلیونه سرتیرو ضرورت دی او د محکوم افغانستان ولس به هم هغه شان راپاسي لکه څنګه چې په کال 1919 کې د امیر امان الله خان سره راپاسېدلی و. دا به د احمد شاه بابا فوج وي، دا به د احمد شاه بابا عسکر وي چې هر کله به احمد شاه بابا یا په لاهور یا په دلی او یا په مشهد وختو نو په ولس به غږ وکړو او ولس به سره راپاسېدو. د احمد شاه بابا سره باقاعده فوج نه و. وی افغانستان احمد شاه بابا جوړ کړو نو ما د احمد شاه بابا لار اختیار کړه او نن مې په ولس باندې غږ وکړو. احمد شاه بابا د کندهار نه پیاده روان شو او د دلی او مشهد دروازې یې ډبولې او اوس خو پنجابیان موږ کور ته راغلي دي. د احمد شاه بابا سره نه د سپینو ماڼۍ نه د سرې ماڼۍ او نه د بل هېواد کومکونه وو. ګرانه وطنوالو، د ډیورنډ دا توره کرښه تقریبا 1400 میله ده. په هر 100 میله باندې به موږ 1 لاک سرتیري ورځو. د ډیورنډ په کرښه د پاکستان 140,000 فوج پروت دی. زه به د محکوم افغانستان ولس ته هم وایم چې راپاسي چې په محکوم افغانستان کوزه پښتونخوا کې چېرته هم د پاکستان فوج وي نو په هغوی دې حملې شروع کړي چې یو پنجابي درنه هم په اټک باندې ژوندی لاړ نه شي. دا به د ازادۍ جنګ وي. زه بلوچو او سندیانو ورونو ته هم خواست کوم چې موږ افغان ولس فیصله کړې ده چې موږ به په کال 2019 کې په پاکستان ورځو او د اباسین